أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر ویورز، تاسو ټولو ته زه په خپل چینل کې خوش آمدید وایم. څنګه چې تاسو ته معلومه ده مونږ د کلاس پیپ ساینس شروع کړی او په دې سلسله کې مونږ رسیدلی وو چپټر نمبر 7 پورې اپلوډ شوی. اوس چپټر نمبر 8 مونږ کوو. چپټر نمبر 8 چې دی نو دا دی زموږ سره سټرکچر اف دی ارت، د ځمکې ساخت جوړښت ته وایي چې دا ځمکه د څه څه نه سازه ده، په دې ځمکه کې دننه څه دي. نو سټارټ اخلو د دې فرسټ پیراګراف نه. اول دلته یو ام سی کیوز وګورئ. د ډایمیټر اف د ارت از 12800 کیلومیټر and its distance from the sun is 150 میلیون کیلومیټر. ډایمیټر دی ته وایي. فار ایگزامپل د دې ځای نه واله دې ځای پورې چې دا کومه فاصله ده نو دا ام سی کیوز لپاره یاد کړئ. دا 12800 کیلومیټر ده او د نور نه ځمکې ته چې څومره فاصله ده هغه ده 150 میلیون کیلومیټر. وایي چې our earth is the only planet، زموږ د ځمکه واحد داسې سیاره ده په سولر سیسټم کې. اب سولر سیسټم مطلب د سولر سیسټم کې where condition are suitable for the existence of life، کوم ځای کې چې زموږ سره موزون حالات دي د ژوند د تیرولو لپاره. یعنی په دې کې صرف پاسیبلیټي ده چې یاره دلته مونږ پاتې شو. نور چې کومه سیارې دي هلته خو یا موسم انتهایي یخ دی او یا انتهایي ګرم دی. د ایر هوا، واټر اوبه، سایل خاوره شوه او دغشانتې لایټ اینډ سویټیبل ټمپریچر او موزون ټمپریچر and the earth provide basic requirement، دا مونږ ته راکوي په ځمکه باندې یا and the earth کومه چې دا حالات دي، هوا د واټر دی، سایل دی، لایټ دی او دغشانتې سویټیبل ټمپریچر په دې ځمکه چې کومه دي نو دا مونږ ته راکوي بنیادي ضرورتونه یا هغه ریکوایرمنټس راکوي د چا لپاره؟ فار لیوینګ انوایرمنټ، د زنده یا د ژوندي ماحول لپاره. د دې مطلب دا شو چې په ځمکه څه شي؟ اوبه دي، دغشانتې زموږ سره هوا ده، سایل دی، لایټ دی او دغشانتې سویټیبل ټمپریچر دی. نو دا یو قسمه ماحول مونږ ته راکوي او هغه ماحول چې دی هغه د ژوند د تیرولو لپاره فټ دی. بیا څه وایي؟ د growth of all living creature on the earth is possible due to them، د دې څیزونو د لاسه growth of all living creature، د ټولو ژوندو څیزونو چې کومه غټېدل دي نو هغه په دې ځمکه پاسیبل دي. لکه هوا شته، واټر شته، نو په دې ځمکه باندې څیزونه د دې د لاسه غټېږي. what is the inner side of the earth، ځمکه کې دننه څه دي؟ let us perform an activity to understand it، نو راځئ چې یو سرګرمي وکړو. نو زه تاسو ته د دې سرګرمۍ چې کومه دی خلاصه وایم. یو انډه به راوالی، صحیح ده، یو سخت یو انډه به راوالی، هغه به وخوټ کوئ نو هغه به هارډ شي. بیا به هغه چې دی په دوو ټوکلو کې تقسیم کوئ. بیا چې کله تاسو په دې ټوکلو کې دا تقسیم کوئ نو ګورئ اول به د دې هغه چلکه تاسو ته راشي. زیاتر وطنۍ چې کومه یې هغه زموږ سره چې سور غوندې کلر راوړي او چې کومه بازارۍ هغه سپین کلر راوړي. بیا پکې د ټول نه دننه چې دی تاسو هغه یاک ورته وایي، یاک زیړ چې ورته وایي هغه وینئ او د دغه زیړ او د عبار د چلکې په منځ کې سپینې دې ته ایګ وایټ وایي، ایګ وایټ. نو درې پردې دي. همدغه رنګې په دې ځمکه کې هم زموږ سره څو پردې دي؟ درې. نو راځئ چې دا ووایو. ټیک ا هارډ بوایل ایګ، یو سخته خوټ کېدلې انډه واخلئ. کټ اټ انټو 2 equal parts، دا په دوو حصو کې تقسیم کړئ. with the help of a knife، د چاقو په مدد سره. observe closely the inner part of the egg، مشاهده وکئ د دننۍ حصه، یعنی دننۍ حصه وګورئ د چا؟ د دې انډې. how many layers do you see، په دې کې به تاسو څومره لیرونه وینئ. بیا څه وایي چې which is the thinnest layer and where is it located، د ټول نه نری چې کومه لیر دی هغه کومه یو دی؟ بالکل هغه بهر دی، هغه چلکه چې ورته وایي. او چېرته دی؟ نو ټول نه بهر ته دی. which part of the egg is the biggest part، ټول نه پکې زیاته کومه حصه ده. what is there in the middle of it، د دې انډې په دې منځ کې څه دي؟ نو راځئ د دې جوابونه ورکوو. you have observed، تاسو ولیدل that there are 3 layers within the egg، چې په انډه کې دننه 3 لیرونه دي. the outermost thin layer is its ring، د ټول نه بهر چې کومه لیر دی دا د دې دا چلکې ته وایي. صحیح شو؟ دا چلکه د ډېر ټول نه بهر لیر دی. there is yolk in the middle of the egg،
په مینځ کې چې عملی زموږ سره د انډې هغه یاک وي، زیړ وي and in between the two layers is its white layer. او د دې بهر چلکې او د ټول نه دننه څه دي زیړ دي، د هغې په منځ کې زموږ سره سپین لیر وي او هغه ته مونږ د انډې سپین وایو. According to geologists څوک چې د ځمکې سټډي کوي the pot of an egg resemble exactly the inner structure of the earth as shown in the figure. جیالوجست دا وایي چې د ځمکې چې کومه ساخت دی دننه چې کومه ترتیب دی د لیرونو هغه 100% سیم دی د چا په شان دي د انډې د لیرونو په شان دي. The ring of the egg is like crust. دا بهر چې کومه چلکه ده په انډه کې دا د کرست مثال لري. کرست د ځمکې اولنی لیر دی. white pot is like mental. او چې کومه سپین لیر دی په دې انډه کې هغه د منټل مثال لري. منټل دویم لیر دی په ځمکه کې. and the yolk is like core of the earth. او دننه چې کومه دی هغه زیړ نو زیړ د چا په شانتې دي د ځمکې د کور په شان دي. کور څه شی دی دا دریم لیر دی په ځمکه کې. اوس سټارټ اخلو کرسټو. دې نه مخکې تاسو ټولو ته ریکویسټ دی چې دا چینل سبسکرایب کړئ، خپل ملګرو سره دا خامخا شیر کړئ. انشاءالله نن به مونږ د شپږم انګلیش هم شروع کوو. دې کې 2 چپټرې پاتې دي نو نیکسټ به په هغې پسې بیا شپږم انګلیش او د شپږم ساینس هغه به کور کوو. اوس سټارټ اخلو کرسټ. نو کرسټ څه شی دی؟ د اوټر شیل اف د ارت از کالډ کرسټ. د ټول نه بهر چې کومه پرده ده هغې ته مونږ څه وایو؟ کرسټ. تاسو دې یاد کړئ کرسټ منټل دی په کور کې. کرسټ منټل دی په کور کې. کرسټ به اولنی شي، منټل به دویم شي او کور به دریم شي. It is that part on the earth. دا کرسټ هغه حصه ده په دې ځمکه کې on which we live چې په کومه باندې مونږ پاتې کیږو. او بیا څه وایي؟ بیا وایي چې this part contain lofty mountain. په دې باندې دنګ دنګ غرونه دي. دغه شانتې ډیپ اوشن ژور سیندونه سمندرونه دي. دغه شانې ریور سیندونه دي پکې په دې کرسټ کې. صحیح شوه. صحراګانې دي، شنه پټي دي او دغه شانې غرایزې او دغه شانې د ښاریو رهایشونه دي پکې کوم ځای کې چې خلک پاتې کیږي. It consists of solid matter. په دې کې څه زیږونه چې دي نو هغه سخت دي. The average thickness of the crust is about. انتهایی اهم MCQs دی. د دې چې کوم موټایي ده هغه سره 5 کیلومیټر ده. د 5 کیلومیټر نه به سټارټ شي او تقریبا دا راسي څو ته 70 کیلومیټر ته. even beneath the ocean که چېرته مونږ لاندې لاړ شو په څه کې په سمندر کې نو د thickness is about 5 کیلومیټر. نو بیا هم تقریبا 5 کیلومیټر زیږې پکې پاتې کیږي. بیا دویم چې کومه لیر دی تاسو په دې ډایګرام کې نه دا چې کومه سور کلر دی نو دا زموږ سره منټل دی. اوس منټل څه شی دی؟ د لیر آف د ارث انډر د کرسټ از منټل. د کرسټ نه پس چې کومه لیر دی هغې ته منټل وایي. This is the biggest part of the earth. دا د ټول نه غټه حصه ده د څه د ځمکې. by volume یعنی by حجم د زیږې رانیولو په بیس که مونږ وایو چې یاره د ټول نه زیات ځای پکې چا رانیولی دی نو هغه پکې منټل رانیولی. او دا څومره دی د دې موټایي نو هغه 3900 کیلومیټر او اولنی څومره و هغه 5.70 کیلومیټر. بیا څه وایي نیکسټ چې this part is extremely hot. دا چې کومه حصه ده دا انتهایی حصه ده دا زموږ سره ګرمه ده. in highly thick fluid like honey. او انتهایی زیات موټه فلویډ د ګبین په شان دي مطلب ټینګه ده. this come out of the earth surface in the form of lava. دا چې دی دا بهر ته هم راوځي خو د څه په شکل کې؟ د لاوې په شکل کې. کله چې دا ګبین غوندې سخت فلویډ بهر ته راوځي دې ته بیا لاوه وایي. during volcano eruption. دا آتشفشا په ټایم کې. آتشفشا تاسو پیژنئ چې کله دا لاوه راوځي او دا مادې تی بهر ته راوځي دې ته مونږ آتشفشا وایو. درېیمه چې کومه حصه ده هغې ته کور وایي. کور څه شی دی؟ the central part of the earth is called the core. مرکزي
اخري چې کومه حصه ده د ځمکې هغې ته وایي څه شی کور. اټ از د هاټست پارټ اف د ارث، دا ځمکې د ټول نه ګرمه حصه ده. اټس ټمپریچر از اباو 5000 ډګري سی. نو دا به تاسو دا څه پوینټونه یاد کړئ. یو به یاد کړئ 5 to 70 کیلومیټر. بیا نیکسٹ دویم مونږ وی 5000 ډګري سی، 5000 ډګري سی ټمپریچر. او د دې نه مخکې مونږ څه وي 3900 کیلومیټر. دا درې ایم سی کیوز به یاد کړئ. اوس غوږ کېږئ، دا کور چې کومه دی دا فردر بیا په دوو حصو کې دی. یعنې تاسو دا یو زیړ دی او دا بیا داسې لږه خاکي غوندې کلر دی. نو دې ته ایکسټرنل کور وایي او دې بل ته انټرنل کور وایي. Owing to extreme pressure, internal core is almost solid. وایي د انتهایی سخت پریشر د وجې نه دا انټرنل چې کومه کور دی نو دا وایي څه دی، دا almost solid دی، سخت دی. صحیح شوه. where external core is in the form of thick blackened molten fluid. او دا چې کومه زموږ سره ایکسټرنل کور دی نو دا یو توره مایع شکل کې دا چې دی موجود دی، یعنې توره یوه مایع ده. او په دې کې دننه څه دي، په دې کې دوه ایلیمنټس دي، یو ته نیکل وایي او بل ته آیرن وایي. نیپ فارموله یادوئ، نیپ چېرته وي نو دا زموږ سره په ایکسټرنل کور کې. ها بیا څه وایي A peach is cut. دا زه تاسو ته داسې خلاصې په طور وایم څه چل به وکئ. وایي اول درته دا وایم زه A peach is cut into half, label its parts showing resemblance with the structure of the earth. Match the resemblance of its peel, pulp and seed with the part of earth. اوکې ګورئ پرې شلتالو کې درې حصې راځي. یو د دې هغه چلکه راځي، صحیح شوه، پیل. او بیا دلته زموږ سره په منځ کې زموږ سره پلپ راځي، صحیح شوه. او نیکسټ بل چې دی نو په دې کې سیډ راځي. نو درې حصې راځي، پیل پکې راځي، چلکه، پلپ، فروټ او دا شانې سیډ. نو دقه شانتې ځمکه هم ده که نه. نو وایي دا چې کومه دی دا بهر چې کومه چلکه ده دا به د څه کار وکړي، دا به د کرس کار وکړي، صحیح شوه. بیا دا نیکسټ کومه دی دا میانده دا به منټل کار وکړي او دا چې کومه دی دا به د کور کار وکړي. نو د دې هم د دې ځمکې سره مشابهت راځي. بیا څه وایي ډو یو نو کې وګورئ The soil on the earth surface is formed by a very slow process of rock weathering. خاوره چې کومه ده هغه په دې ځمکه باندې سازیږي، خو دا په قلاره قلاره غټ غټ چټانونه په قلاره قلاره ماتیږي او دې عمل ته وایي راک ویدرینګ. دا یاد کړئ ګورئ خامخا چې کله زموږ سره غټ غټ چټانونه هغه وړو وړو ټوکلو ته ماتیږي د هوا په ذریعه، د پریشر په ذریعه، د ټمپریچر په ذریعه، د کنګل په ذریعه، او دا وړو وړو ټوکلو ته مات شي نو دې ته موږ څه وایو راک ویدرینګ وایو. It takes about 1000 years to make only a 5 centimeter thick layer of soil. که وغواړو موږ فار اگزامپل چې ساده دي شي 5 سانتي میټره خاوره ساده شي نو دې لپاره تقریبا څومره کال پکار دي 1000 کاله. دا یاد کړئ. نیکسټ انټرسټینګ انفارمیشن ته وګورئ. although the volume of internal core of the earth is 16% of the total volume of the earth, but its weight is 33% of the total weight of the earth. وای اگر چې والیوم د انټرنل کور سره د 16% دی که ټوټل والیوم مونږ ورو والیوم څه ته وایي چې زیږې څومره یو څیز نه چې هغې ته والیوم وایي، خو د دې چې کومه وزن دی نو هغه 33% دی د ټوټل والیوم که چېرته مونږ وګورو. د دې مطلب دا شو د انټرنل کور از میډ اف ویری هیوي مټیریل. د دې مطلب دا دی چې د انټرنل کور چې دی په دې کې انتهایي درانه څیزونه دي، نیکل او آیرن اوس مونږ وي. نیکسټ ټاپک دی امپورټنس آف واټر. وایي چې واټر از پریشیس ګفټ اف نیچر. دا اوبه چې دی دا یو قیمتي تحفه ده د څه د قدرت. وی کین ناټ تھینک اف لایف آن د ارث وداوټ اټ. مونږه د اوبو نه بغیر چې دی نو هغه په ځمکه باندې اډو څه سوچ نه شو کولی، یعنې د دې نه بغیر پاسبل نه ده. 70% of the earth surface is covered by water. 70% پکې څه دي اوبه دي. About 2% of the water is frozen in the form of glacier. 2% چې کومه اوبه دي هغه منجمد حالات کې دي د ګلیشیرز په حالات کې.
about 97% is the salted water. 97% چې دی نو هغه مالګینې اوبه دي. in the ocean په څه کې سمندرونو کې it is not drinkable هغه د څکو قابلې نه دي. the fresh water available to mankind is about 1%. 1% دې چې چې هغه زموږ سره د څکو قابلې دي. بیا سوی there is acute shortage of water in many part of the world. انتهایی شارټیج دی د اوبو په مختلفو حصو د دنیا کې. it is essential that we should not waste water. نو موږ له پکار دی چې موږ اوبه ضایع نه کړو. بیا سوی اکټیویټي دا ورکړله چې ډیوایډ سټوډنټس انټو 2 ګروپس. داسې کار وکړئ چې تقسیم کوي څه شی هلکان په 2 ګروپونو کې. one group should make a chart of the source of water and other group prepare chart about the use of water. یو ګروپ به داسې کار وکړي چې هغه به د اوبو د ذرایعو چې دی د هغې چارټ راکړي. لکه فار اگزامپل کویې د هغې تصویر به راکړي، سمندر او دغه شانې چینوې د هغې تصویر، او بل به د هغې د استعمال لکه فار اگزامپل یو باټۍ به وباسي په هغې کې به جامې واچوي، لوښي به چې دی نو هغه به ورته شو کړي. ډېر شی استعمالیږي اودس دپاره. نو دغه شانې نلکې به وباسي، کسان به ورته کښېنوي. hang the chart in classroom and discuss their content. دغه چارټونه په کلاس کې ځوړند کړئ او د هغې چې کومه ټاپکونه دي هغې باندې به بحث وکړئ. سورس آف واټر. سورس آف واټر څه ته وایي چې کم کم ذریعې دي د اوبو. د واټر on the earth is found in all the 3 states. په ځمکه باندې د اوبو په 3 حالاتو کې موجود دي. په سالډ حالات کې هم دي، په لیکوډ حالات کې هم دي، او په ګیس حالات کې هم دي. یعنی په ټوس حالات کې هم دي، په مایع حالات کې هم دي، او په ګیس حالات کې هم دي. د سورس آف فریش واټر ګلیشیر. د تازه اوبو چې کومه ذریعې دي نو هغه دي ګلیشیرز، د واورې غټ غټ غرونه، رین باران دی، لیک جهیلونه دي، چینې دي، او دغه شان دي انډرګراوند واټر دی، کویان. صحیح شو. interesting information څه ته وایي؟ the rain water which is absorbed by ground pass through many layers of the earth and become a part of underground water. د باران چې کومه اوبه د ځمکې جذب کړي او دا پر ځمکه کې دننه مختلف لیرونه کراس کړي او لاړ شي د انډرګراوند واټر حصه سازي شي. په دې ځمکه کې دننه اوبه دي هغې ته زموږ سره څه وایي؟ انډرګراوند واټر، د هغې حصه سازي شي. it is filtered by various layer and become clean drinkable water. دغه لیرونه چې کله دا کراس کی نو یاد ساتئ دا صفا شي او دا بیا د څکو قابلي. what are the source of water in your school and home؟ زمونږ په کورونو کې یا په سکولونو کې وایي د اوبو ذرایع څه دي؟ نو زمونږ په خپله کورونو کې څه دي؟ چینې دي. دغه شان دي په سکولونو کې اکثر کویانې. صحیح شوه. how do we use underground water؟ څنګه مونږ استعمالولی شو انډرګراوند واټر؟ make a list from your observation in your homes. یو لیست ساز کوي، مطلب یو لیست ساز کوي د مشاهداتو کوم چې تاسو په خپل کور کې وکئ، سکول اینډ سراونډینګ انوایرمنټ. نو څنګه استعمالولی شو؟ کویان وکړو نو د هغې نه راخیږي. اوس واټر سایکل څه ته وایي؟ واټر سایکل انتهایی آسان دی. ګورئ واټر سایکل څه ته وایي؟ د ریور آر فیل اپ ود واټر. دا سیندونه دا ډک دي د څه نه؟ د اوبو نه. خو د کوم اوبو نه؟ فرام رینز، د باران، ان میلټینګ اف آیس، د ویلې شوي واورې نه، ان ګلیشیر، او دغه شان دي د ګلیشیر نه. ان د ماونټین ایوریویر ان د سمر سیزن. هر کال د ګرمۍ په موسم کې چې دی دا زموږ سره ویلې کېږي. this water finally fall into the ocean. دغه چې دا کومه اوبه دي د غرونو ده نو دا آخر کار راشي او دا ولیږي څه ته؟ د سمندرونو یا د سیندونو دا اوبه چې دی دا ولیږي سمندرونو ته. have you ever thought that in this way the ocean should be overfilled but does not happen؟ که تاسو داسې سوچ وکئ چې دا سیندونه ځي څه ته؟ د سمندر ته ځي نو دا خو به ډک شي او دا خو به تباهي وکړي، خو داسې نه کېږي. ولې؟ water undergo in a big cycle process called the water cycle. دا اوبه چې دی دا زموږ سره په ماحول کې په یو سایکل کې تاویږي او هغې ته واټر سایکل وایي. څنګه؟ نو هغه اوس وایو the warmth of the sun evaporate water from water bodies to form clouds. داسې کار کېږي چې فار اګزامپل زموږ سره یو سیند دی، یو خوړ دی، په هغې باندې د نور څه کېږي؟ رڼا ولګي. کله چې د نور رڼا په دې باندې ولګي
نو هغه اوبه څه اوبه د هغې نه بدل شي څه ته بخاراتو ته. کله چې دا بخاراتو بدل شي نو بخاراتو نه پس دا بدل شي څه ته وریځو ته. دا خو اسان مشاهده ده. د کلاود ریلیز واټر از رین ان سنو. دغه چې کومه دی په دغه کې د واټر مالیکول د اوبو قطرې چې دی یو بل ته نږدې راشي دې عمل ته وایي څه کنډنسیشن. او کله چې موسم انتهایی بیا نورم یخ کړی شي نو دا راولیږي ان د پام اپ څه د څه په حالات کې، د واورو په حالات کې او دغه شانتې د باران په حالات کې. نو څه چلو شو د دې ځمکې چې څومره اوبه دي هغه ایواپوریټ شوي، چېرته لاړې وریځې تصادف شوي، هغې کې د اوبو قطرې یو بل ته نږدې رالي، کنډنسیشن وشو او بیا اخر کار څه شی وشو واپس د دې نه باران او دغه شانتې څه راوورېده واورې راوورېدې. The cloud release water as rain or snow. The rain water again flew through the lakes. وی وریځې چې کومه دي هغه پرېږدي اوبه او دغه شان دي باران او دغه شانتې واوره. د رین واټر د باران چې کومه اوبه یي اګین فلو دا دوباره چې دی وبهیږي ترو د لیکس په جهیلونو ته، سټریمز خوړونو ته، and rivers او سیندونو ته and finally to the sea. دوباره لاړ شي څه ته سمندر ته. some water of the rain is absorbed by land. څه اوبه په دې کې چې دی نو هغه جذب کي څوک دا ځمکه and becomes part of the underground water او حصه جوړه شي د لاندې زیر زمین اوبو. The process repeat again and again. دا چې کوم عمل دی د بخاراتو ده، دغه شانتې د وریځو ده، دغه شانتې د کنډنسیشن ده، د پریسیپیټیشن ده او دغه شانتې دوباره سمندر ته تلل. دا عمل چې دی نو دا زموږ سره کیږي بار بار. This is how the total amount of water on the earth does not change. همدغه وجه ده چې ټوټل مقدار د اوبو هغه په دې ځمکه باندې زموږ سره چینج کیږي نه بلکې یو شانتې پاتې کیږي. اوس مونږ وایو سایل. سایل څه ته وایي؟ مټي. صحیح شوه. میجر پارټ اف د ارت از میډ اف راکس. د دنیا یا خاص کر مونږ که د دې ارت حصې واخلو نو په دې کې د ټول نه غټه حصه چې د هغه په راکس باندې مشتمل ده، په چټانونو باندې. Rocks are often broken down by strong sunshine. دا غټ غټ چې کومه غرونه دي نو دا ماتېږي په څه باندې؟ کله چې په دې باندې تیز نور ولګي، سیویر رینز یا انتهایی زیات بارانونه پې وشي، یا اینډ پاس واین یا په دې باندې ډېره تیزه هوا راشي، بلوینګ اوور تاوزنډ چې هغه مطلب چلیږي په زرګاو کلونو باندې. This is a very slow process called weathering. نو دغه چټان نه وړې وړې ټوکړې جدا کېږي او دې عمل ته څه وایي؟ ویدرینګ. The process convert rock ما تاسو ته بروي چې 5 سانتي میټر ځمکه سازېږي سویل نو د هغې لپاره 1000 سال پکاري. This process convert rock into small particles causing the formation of soil and the earth surface. کله چې دا ویدرینګ کېږي دا غټ غټ چټانونه ماتېږي نو دې په ریزلټ کې وړې وړې ټوکړې سازي شي او هغه ټوکړې چې کومه دی هغې ته موږ سایل وایو. هغه په څه باندې؟ د ځمکې په دې سطحه باندې جمع کېږي. سایل از کمپوز اف دی سمال بروکن پارټیکل اف راس. سایل څه شی دی؟ دا مجموعه ده د وړو وړو ذراتو. د چا د ذراتو؟ د چټانو. دغه شانې منرل د معدنیاتو، د اوبو، دغه شانې د هوا مجموعه ده. The upper part of the crust is made of this soil. که چېرته تاسو د ځمکې هغه درې لیرونه مونږ وي که نه، یو زموږ سره څه کرسټ و، بل مینټل و او بل چې دی زموږ سره کور و. نو په دې کې بیا فردر چې دی نو زموږ سره دا برنۍ چې کومه سایډ دی د دې کرسټ نو اصل کې دې کې څه دی؟ سایل دی، خاوره ده. اټ سپورټ د گروت اف پلانټس. دلته څه چل کېږي؟ په دې خاوره کې زموږ سره سپورټ میلاویږي، سهاره میلاویږي چې بوټي په دې کې څه شي؟ غټ شي. دغه شانې ویجیټیشن پلانټس ته وایي. صحیح شوه. اینډ پلانټ ویجیټیشن پلانټس مطلب دا واړه او غټ بوټي ټول تاسو بیا یو ځای کوي. ویچ آر اسینشل فار د ایگزسټنس اف لایف. دغه بوټي چې کومه دي دا زموږ سره د ژوند یعنې ژوندي پاتې کېدو لپاره په دې ځمکه ډېر ضروري دي. ارت جست لایک ایر ان واټر. څنګه چې اوبه او دغه شانې هوا ضروري ده همدغه رنګې دا بوټي زموږ لپاره پکار دي. واټ از ان د سایل. په دې ځمکه کې دننه څه دي؟ لیټ اس ایکسپلور. راځئ چې دا ایکسپلور کو، معلومې کو. نو ایسې چل به وکئ. ټیک ا سامپل اف سایل فرام یور سکول ګارډن. د سکول یو باغچې نه به څه راواخلئ؟ خاوره راوالئ. سپریډ اټ آن ا وایټ پیپر آر چارټ. دا خواره کوي په یو وایټ پیپر یا په چارټ باندې. لوکیټ اټ تھرو ا میګنیفاینګ گلاس.
میګنیفاینګ ګلاس ته داسې وړوکي شیشی پر یوه سترګه ورته خلک ګوري، نو د هغې په ذریعه به تاسو دا وګورئ. آر دیئر سم لیوینګ ارګانیزم انسیکټ، آیا تاسو وینئ په دې کې څه واړه ارګانیزم یا انسیکټ؟ ډو یو سی سم ډیډ ویجیټیشن میټر، آیا تاسو څه مړه وړې وړې ټوکړې د بوټو وینئ په دې کې؟ آر دیئر سم ګرینز اف راکس منرل، آیا په دې کې شته وړې ذرات د چټان یا معدنیات پکې شته؟ نو شپږم ډو یو فیل مویسچر ان د سایل، آیا په دې ځمکه کې څه نمي شته په دغه خاوره کې دا کومه چې تاسو کلیک کړله؟ all these item are called component of the soil، که دا منرل شو، که دا لیوینګ ارګانیزم شو، که دا انسیکټ شو، که دا زموږ سره ډیډ ویجیټیشن میټر شو، دغه شانې که دا منرل شو، که دا د ګرین شو د راکو، دا ټول چې کومه دي دې ته څه وایي؟ these are called components of the soil. بیا په دې کې یو اهم څیز دی هغې ته وایي هیومس. دا هیومس څه شی دی؟ هیومس از د ارګینیک میټر، دا یو ارګینیک ماده ده، یعنی د بوټو او د چا نه د انسانانو نه سازیږي باید د ډیکې اپ ویجیټیبل، خاص کر چې کله وراسته شي څه شی ویجیټیبل سبزیانې، پلانټس اینډ ډیډ انیمل میټر، او دغه شانې د انسانانو وجودونه په هغې کې څه شي خاورو شي. نو که چېرته په یو خاوره کې چېرته د مړ بوټي څه ذراتو، دغه شان دي د سبزۍ څه ذراتو، زاړه سبزي او یا د بل ځناور څه ذراتو، دا ټول چې کومه ذرات دي د دې نه یو مټیریل سازیږي او هغې ته وایي هیومس. اټ ریټین مویسچر ان د سایل، دا هیومس داسې څیز دی چې دا پاتې کوي څه شی نمي پر دې خاوره کې، اینډ میکس د سایل فرټایل، او د دې د وجې نه دا ځمکه صحیح ده زرخیزی. بیا اکټیویټي نمبر 8.4 ته وګورئ څه وایي؟ put a sample of soil د خاورې یوه نمونه واخلئ in a glass bottle، په یو ګیلاس بوتل کې یا جار کې، کوم کې چې دا دغه راځي دغه څورته مربع پکې راځي، دا یو دې دپاره بیا جار ټکې استعمالیږي. pour some water in it، په دې کې به لږې اوبه واچوئ، خاوره ورپسې بیا به اوبه. shake well to mix the soil in water and place it on the table. اوکې observe it after 2 hours، بیا به داسې کار وکړئ چې دننه کومه اوبه دا خاوره تاسو اچولې دا به وړقوئ ښه په تیزۍ سره، او بیا به یې څه ډول کیبرې په یو ټیبل باندې. نو وایي تاسو به څه وینئ 2 ګنټې پس، یا تاسو دا وینئ 2 ګنټې پس. do you observe different layers، آیا په تاسو په دې کې مختلف لیرونه وینئ؟ what is the bottom of the jar، د دې پر یخ کې څه دي؟ نو وایي what do you see over it in the muddy water، د دې نه پس تاسو څه وینئ په دې خاورینه څه کې خاورینې اوبو کې. what is floating up on the surface of water، د دې بر سر باندې به څه وي؟ اوس یو یو د دې جواب وایو. وایي you will observe، تاسو به وینئ that the lowest most layer consists of gravel then sand، چې د ټول نه لاندې چې کومه دي په هغې کې به باجرې غوندې او دغه شان دي then sand او شګه پکې. about it is sticky type of suspended in soil suspended in water، د ټول نه بره چې کومه وي نو هغه به صحیح نښتونکې غوندې خاوره وي او suspended in water ځوړنده کړی شوي په دې اوبو کې. and the top surface is a layer of dead vegetation matter، او د ټول نه بره چې کومه لیر وي نو هغه به د دې مړه کړی شوو ویجیټیشن میټر مطلب د بوټو ذرات په دې کې. نو څو لیر شو؟ اول چې کومه لیر شو نو هغه د موږ سره د څه شو؟ د ګریول، بیا د سینډ، بیا زموږ سره سټیکی ټایپ سویل دا شو، او بیا ویجیټیشن شو. 4 لیرونه پکې سا شو. ښه وایي کریکټرسټیک اف سایل، په ځمکه په خاوره کې کم کم خاصیتونه دي. نو اوس وغږ کړئ the top layer of soil contains sufficient amount of humus، د ځمکې د خاورې چې کومه وي دې کې زموږ سره sufficient amount of humus وي. هیومس مونږ وي چې کله یو مړ څیز دی، انسان دی، بل څوک دی، یا زموږ سره بل ځناور دی، بوټی دی، دغه شانتې مختلف چې دی ژوندي څیزونه کیدی شي، سبزیانې شوې، د هغې چې کله زموږ سره ذرات چې دی نو هغه میکس کړی شي نو دې په خاوره کې دې ته بیا هیومس وایي. وایي د ټول نه بره لیر د دې مټي یعنې د سایل چې کومه دی نو هغې کې څه دی؟ هیومس دی. هیومس څه شی دی؟ اټ از ګرې ان کلر، دا به زموږ سره ګرې کلر کې. او بیلو اټ از a layer of subsoil which contain clay،
د دې هیومس لاندې نه بیا چې دی زموږ سره کلی وي خټی اټس کلر از براون اور ریډیش د دې کلر یا براون یا ریډیش. د لویست لیر کنزسټ آف ګریول د ټول نه لاندې چې کومه لیر دی کې باجري ده. د سویل آف ډفرنٹ پلیس مې ډفر ان پارټیکل سایز د مختلفو علاقو چې کومه خاوره وي نو هغه بدلی د سایز په اعتبار سره په هغې کې چې کوم ذرات دي د وزن په اعتبار سره د نمۍ په اعتبار سره د کلر په اعتبار سره او دغه شانتي د ټیکسچر په اعتبار سره. ټیکسچر مطلب دا دی چې نرمه ده مینه ده زیږه ده دغه څه شی ده. دا اکټیویټي ورکړله دا به تاسو په خپله وکئ سوی چې تاسو یو 3 علاقو والا چې دی نو زموږ سره د هغې سره والی خاوره راوالی د هغې ټیکسچر چیک کوئ زیږه ده که نه مینه ده د هغې رنګ چیک کوئ د هغې د ذراتو سایز چیک کوئ د هغې وزن چیک کوئ او دغه شانتي دا تاسو له څه نه راغیستې ده. هاوس ټایپ اف سویل وایو د خاورې قسمونه. You have analyzed the soil sample collected from different places. دا بره سرګرمي به تاسو کړي نو تاسو د مختلف ځایونو نه څه واخیسته خاوره واخیسته. You have found that the soil sample are different from each other. تاسو به وینئ چې دغه نمونې چې دي در یو بل نه بدل دي. Basically there are 3 types of soil. خاوره 3 قسمه یو ته وایي کلی بل ته وایي سینډ او بل ته وایي سلیټو. نو کلی خټې ته وایي صحیح شوه. Clay particle are very small in size. د دې ذرات چې دی هغه انتهایي واړی. The soil is soft. اوس یې د ټیکسچر خبره کوي سایز خو شو ټیکسچر د سایل از سافټ چې کومه خاوره وي نو هغه زموږ سره انتهایي صحیح نرمه او دغه شان سټیکي انحتونکي ان براونش ان کلر براون کلر کې خړ رنګ کې. اټ کین هولډ مور واټر دی کې صلاحیت وي د رانیوي شي ډېرې اوبه. اټ از ویری هارډ وین ډرای کله چې دا وچه شي خټه نو ډېره سخته وي لوښي ته خلک سازوي. اټ از ډیفیکلټ ټو فلپ تھرو اټ It is difficult to plug through it. په دې کې هل چنانه ایو کول هغه ډېر ګراني. This wet clay can be molded into any shape. په دې کې ته تبدیلي راوستی شي او دې نه مختلف شکلونه سازولی شي. It retain its shape when dried. دا پاتې کوي خپل شکل کله چې دا وچ کړی شي and become more harder او نوره هم سخته شي. It is used to make bricks. دا د خښتو کې استعمالیږي خښتې ته سازیږي and pottery او دغه شان دي خاورین لوښي. دویم دی سینډ. نو سینډ شګې ته وایي. سینډ کنزسټ اف بګر پارټیکل اف ګری کلر. دی کې چې دی زموږ سره غټ ذرات وي خړ رنګ کې اینډ لایټ ان ویټ او دا سپک وي د خټې په نسبت. واټر از رین تھرو اټ ریپیډلی. د دې نه اوبه ډېرې زر وځي. اټ کنزسټ اف موسټلی سیلیکا ګرین. د شګې دپاره چې کومه ټکې په کیمسټرۍ کې استعمالیږي هغې ته مونږ سیلیکا ټکې وایو. نو دې کې زیاتتر د سیلیکا دانې وي. د سینډ سویل فیل ګریټي اینډ کورس. د شګې چې کومه خاوره غوندې یعنې شګه چې کومه وي هغه یاد ساتئ هغه سخت وي او موټه وي. ګریټي اینډ کورس مطلب سخته او موټه. پلانټ ډو ناٹ ګرو ویل. په دې کې بوټي صحیح نه غټېږي. ان ایټ په دې کې ایز کمپیر ټو ادر سایل د نورو خاورو په نسبت. اټ از فاوند آن د کوسټل ایریا ریور بیډز. دا د سمندر په غاړه یا زموږ سره د سیندونو په غاړه یې صحیح شو شګې تاسو لیدلي. سلیټ څه ته وایي. سلیټ از ا میکسچر اف سینډ کلی ان هیومس. کله چې د 3 څیزونه رایوځای شي نو دې نه سلیټ سازیږي شګه خټه او هیومس. It is very useful for gardening. دا باغونو دپاره ډېر لازمي دي. growth of plants and crops. که تاسو غواړئ چې یعنې په یو ځای کې د فصل ښه وشي نو هغې دپاره سلیټ پکار دی. د ټیکسچر ان سموث ان سلکي. د دې چې کومه ټیکسچر دی بناوټ ته تاسو ویلی شئ هغه څه دی هموار دی او سلکي ریخم په شانتې دی نرم دی. It can hold more water than sandy soil. د سینډي سایل د شګلنې خاورې په نسبت ډېرې اوبه جذب کوي. د مویسچر پریزنټ ان دس سویل پرووایډ واټر. په دې کې چې کومه نمي ده نو هغه اوبه ورکوي اینډ منرل معدنیات ورکوي چاته پلانټس ته. اټ آلسو هولډ سټرانګلی د پلانټ روټس. دا په مضبوطیا سره رانیسي شي د بوټي زیلې. ډو یو نو ته وګورئ. soil contain water in air which are essential for life. پرې سویل کې دننه زموږ سره څه دي اوبه دي او دا شانتي هوا ده او هغه د ژوند دپاره پکار ده. it is home of many living things such as earthworm. دا
نو خاوره چې کومه ده دا زموږ سره کور دی د مختلفو ځناورو دپاره لکه د ارتورم د ځمکې د چینجو دپاره انسیکټس د حشراتو دپاره بیټل د ګونګټۍ دپاره ریډس د مږو دپاره ریبټس د خرګوش دپاره او نور سیزونو دپاره انفیکټ د بریک وال از میډ اپ کلی هاو وایي دا خښتو د دیوارونه دا د خښتو نه سازي نو دا خو ماشومانو خبره ده چې د دې لپاره خښتې د خاورې نه راځي د دې خټې نه سازي similarities and differences among different types of soil د مختلفو خاورو په منځ کې موازنه کو چې د هغو په منځ کې یو شانوالی څه دي او مختلف والی څه دي وی میک گروپ ایچ کنزسٹ اف 4 to 5 student ګروپونه ساز کوي او په هر ګروپ کې پکار دي چې څلور نه واله 15 پورې هلکانې after discussion on the characteristics of different soils some group make a chart of similarities and other one of differences بیا چې کله تاسو پرې خاورو منیسه وکړو ډسکشن وکړو نو په دې مختلف خاورو کې یو شانوالی څه دي او مختلف والی څه دي جدا جدا چارټ دې ساز کړی شي hang the charts in the classroom دغه چارټونه دي په کلاس روم کې چې دی ځوړند کړی شي the students should move around to see the work of other groups on the chart هلکان دي چې دی وګرځي او هغه دې د نورو هلکانو چې کوم کار کړی هغه وګوري او هغه دې د دوی کار وګوري Do you know the bacteria and other microorganisms in the soil convert the waste of living animals and dead plant into useful nutrient پر ځمکه کې خاص کر پر خاوره کې مایکرو ارګانیزم دی واړه واړه ځناور دي لکه بکټیریا هغه څه چل کوي زموږ سره د انسانانو د بوټو چې کومه فضول سیزونه دي نو هغه پیدامن سیزونو ته کنورټ کوي د انکریز د فرټیلیټي اف سایل د دې د وجې نه ځمکه سربیږي absorption of water by soil یو تجربه کو چې کومه خاوره چې دی هغه ښه اوبه جذب کوي which soil absorb more water let us explore راځئ چې وګورو activity 8.6 ده تاسو به داسې کار وکئ چې arrange different types of soil sandy slatey and clay شګلنه او دغه شانې سلیټي او دغه شانې خټینه خاوره چې دی دا په مختلف لوښو کې واچوئ make a drainage hole at the bottom of each cup خو د هر یو چې کومه کپ دی د هغې پر یخ کې به سوری وکئ چې اوبه ترې راوځي او که نه peel 3 styrofoam or plastic cup with each sample of the soil دا به چې دی په سټایروفوم کپ کې واچوئ سټایروفوم کپ څه ته وایي په کوم کې چې عام خلک چې او دغه پارسل غونته وي هغې په شان دي کپي چې پکې هم خلک څکي please place each cup in a bigger beaker in order to collect the water as it drip through the soil دغه چې کومه لوښي دي دا په غټ لوښي کې بیا کېدی دا زموږ سره سټایروفوم کپ شو نو په دې کې موږ خاوره واچوله یو کې هم خټه په بل کې زموږ سره فار اګزامپل سلیټ په بل کې شګه اوس په دا په یو غټ لوښي کې بل کې کېدو نو اوس به د دې نه اوبه راوځي نو چې د کم نه ډېرې اوبه راوتې د دې مطلب دا دی چې دا اوبه نه جذب کوي د کم نه چې لږې اوبه راوتې نو دا اوبه جذب کوي نو سب وایي 5 نمبر وایي add the same measure quantity of water in each cup هر یو کپ کې به یو لیول والا اوبه ور واچوئ allow all sample to remain undisturbed for about 10 minutes لس منټه پورې به دا اوبه پرېږدئ یعنې دا لوښي به پرېږدئ دې ته به څه نه وایي measure the quantity of water that drip from each cup using a graduated cylinder graduated cylinder دا یو داسې لوښی وي چې په دې باندې درجې لګېدلي 1 2 3 4 او داسې پسې ځئ نو وایي دغه لوښو کې چې کومه اوبه تاسو کلک کړي هر یو ته ور واچوئ او ناپی کوئ چې څومره اوبه چې دی نو هغه کم یو راپرېښي دي بیا څه record your observation in the following table by copying in your نو چې څومره اوبه سینډي سایل دغه شانې سلیټي سایل او دغه شانې کلی سایل دې ته څومره اوبه موږ ورچیلوې یو به دا ولیکئ د دې نه څومره اوبه راووتې او دغه شانې څومره د دې نه جذب شوي نو 3 ریزلټ به شي لکه مثال کې تاسو 10 ml ورچیلي صحیح شوه نو ټولو ته خو به موږ یو شانتې ورچیلي زه تاسو ته دا کالم ډکومه سوري 10 ml دلته به هم 10 ml صحیح شوه او دلته به هم 10 ml اوس د دې نه څومره اوبه راوتې فار اګزامپل 5 ml د دې نه زموږ سره سلیټي سایل د دې نه فار اګزامپل 2 ml راوتې او د دې نه 1 ml فار اګزامپل دا راوتې صحیح شوه نو اوس دې 5 ml راپېښودې نو دې 5 ml څه کړي ابزار کړي
د دې نه دوه نو دې 8 ml چې دی نو هغه څه کړئ ابزار کړي او دې 9 ml ابزار کړي. What do you observe تاسو ولیدل you will see the water drainage rapidly through sandy soil. د ټول نه زیاتې اوبه به رچانه راوتي د شګلنې خاورې نه. The drainage of water through slaty soil is less than sandy soil. بیا په دویم نمبر چې دی هغه سلیټي سایل نه به چې دی نو هغې نه به ډېرې اوبه راوتي. او بیا whereas more water is absorbed by clay. د ټول نه زیاتې اوبه به جذب کړي یا خټې. انټرسټینګ انفارمیشن څه ته وایي clay is useful to make pottery. دا خټه یو داسې څه دی چې له دې نه لوښي سازېږي. sand for glass او شګې نه چې دی د دې نه شیشه سازېږي. and slate is good for cultivation. او سلیټ چې کومه دی هغه د کاشتکارۍ دپاره استعمالیږي فصلونه په دې کې ښه کېږي. راځو एक्सरसाइज طرف ته. د outer layer of the earth is called crust. option C پکې کریکټ دی. what are the main types of the soil. اوله clay بل چې دی زموږ سره څه سلیټ او بل سینډ. نو کومه option صحیح دی سینډ سلیټ and clay. option C پکې کریکټ دی. او بیا which type soil is good for growth of plants. نو سلیټي. option B پکې کریکټ دی. what is the rule of living organism in the soil. نو داسې چل کوي make soil soft and airy, make soil unfit for cultivation, making soil hard, making the air dry. No making soil soft and airy. option A پکې correct دی. او بیا the amount of fresh water on the earth is 1%. option A correct دی. what is the important in the natural manure. A وایي چې کومه نیچرل مینیور قدرتي سره نو په هغې کې اهم څه دی معدنیات دي. ډیکیډ میټر دی که سینډ دی که نه سالټس دي. نو آپشن بي پکې ټیک دی د ډیکیډ میټر. انشاءالله دې پسې به بیا مونږ شروع کوو سپیس اینډ سیټلایټ 2 چپټرې پاتې شوې دې پسې به انشاءالله دا نن کمپلیټ کړو. کوشش کوو چې انګلیش هم شروع کړو. تاسو ټولو ته ریکویسټ دی چې پلیز دا ویډیوز د خپل ملګرو سره شیر کوئ. دا انګلیش او ساینس سلسله چې ختم شي بیا به میث شروع کوو. میث ځکه په لاس کې کوم چې د هغې بیسې وجه را چې هغه هیر کېږي نو چې مونږ هغه نږدې وکړو ټیسټ ته نو هغه به اسانه شي مونږ ته. نو ریکویسټ دی تاسو ټولو ته سپورټ راکئ. چینل سبسکرایب کئ. دغه شانې د ملګرو سره شیر کئ. ویډیو کم از کم لایک کوئ چې نوي ویډیو چې دی نو هغه زموږ سره تاسو ته په وخت را رسي. تھینکس فار واچینګ. والسلام.